په زور باندې ذکر کول، ذکر بالجهر چې وتویل کی، ذکر بالجهر ګوره په دې کې خلک د افراد تفرید شکار دی. افراد تفرید دا دی چې ځینې خلک دا دعوه کوي چې نفس ذکر بالجهر دا بدعت دی، چې په زور باندې ذکر وکړو بس دا بدعت دی، دا خبره هم کمزورې ده. او ځینې خلک وایي چې نه مطلقاً بس دا جایز دی، دا خبره هم کمزورې ده. بلکې هغه مواضع هغه ځایونه چې په کومو کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زور باندې ذکر کړی دی هلته به موږ په زور کوو، او په کوم ځای کې جناب علیه الصلاۃ والسلام په زور اندې کړی هلته به موږ نه کوو. لکه تاسو ته ما مثالونه مخکې هم ویلي وو چې د مون نه پس به نبی علیه الصلاۃ والسلام استغفار ویو درې کرت، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، دا به په زور وي او حلانه چې دا ذکر دی. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام با اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، دا الفاظ نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زور باندې وی. او دا اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، وتعالیت لفظ هم صحیح حدیث کې ثابت ته، دا اضافه ثابت ته. البته په خوان دي مليانو یو قسم دغه و اللهم انت السلام ومنک السلام او حینا ربنا بالسلام ادخلنا دارک دار السلام، دا الفاظ چې په حدیث کې ثابت نه دي، لہذا دغه مو وي او مختصر الفاظ په حدیث کې دا دي چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. دا هم چون کې ذکر دی خو نبی صلی الله علیه وسلم د فرض مون نه پس دا استغفار او دا دعا به نبی صلی الله علیه وسلم باندې ویل. نو چونکې دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په زور ویلي نو موږ یې په زور ویو نو ته بدعت نشې ویلې، لہذا کلم چې مونږ وکي نو دا دوا تسبیحات چې دا په زور باندې وایا، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، دا په اوچت آواز باندې وایا. یا لکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام تلبیه ویلې ده، لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، دا تلبیه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلې ده. او وسی منګ ویو په زور ویو، ځکه چې پیغمبر علیہ السلام هم په زور ویلا او صحابه هم په زور ویلا، دا ذکر دی خو د نبی علیہ السلام چون کې په زور باندې ثابت دی نو موږ ځکه په زور باندې دی. یا لک دین علاوه تکبیرات د تشریق دی، دا اختر تکبیرات چې موږ ویو الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد، دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زور باندې ویل دي او موږ لم په زور ویل پکار دي ځکه چې دا سنت طریقه ده. د دین علاوه اصل په ذکر کې دا ده چې انسان په پټه باندې ذکر وکړي په زور باندې ونه کړي. نورم بلا مثالونه دي خو چې یو ذکر کوم نو یعنی زمونږ خبره مطلب دا ده چې کوم ځایونو کې نبی علیہ السلام په زور باندې ذکر کړی دی هلته موږ اوچت آواز کوو، او جب کوم ځای کې نبی علیہ السلام په زور ذکر نه کړی هلته په زور نه کړو. دا سرونه چړقی او دا سر د ډانګ ډانګې وایي او هو هو او الله هو، دا ذکرونه چې دي کوم دا پیغمبر علیہ السلام نه دي ثابت. او اوس خو دا نرمنچپ راوتلی دا دا هر سی ټول بار رویسته، دا په دې جوماتونو کې دا غویمې او دا منډې او دا چوتېدل او رخلاصېدل چې سړی حیران شو فکر به دې وي چې خدای پاک دا لیونی شوی دي، چپه پې راغلی دا شیطان پکې ننوتې دی، دا څه چل دی؟ او دې دغه لیکلي دي علامه الوسی رحمه الله تعالی، هغه وایي دا وایي چې دا وجد دی او دا چپه ده او دا جذبه ده که نه، وایي تاسو چې د کوی په غاړه کښېنه وایي یا دیوال په سر کښېنه په دې به جذبه راشي، دا داسې شیطانی جذبه ده. نو لہذا دا قسمه ذکر کول او دا قم عقلتوب هسې په ایمانی وي وایي کې عقلمند کافر وي که نه، او هغه دا حالت ویني نو هغه به اسلام قبول کړي، هغه وایي چې داسې لیونتوب دی، دومره ټوپونه خو زما د وسې نه ده، دومره ټوپونه زما د وسې نه ده. که یو کافر دقه حالت ویني او دا مولیان د پټکو سره چوتېږي او رخلاصېږي چوتېږي او رخلاصېږي نو هغه به دې اسلام ته غاړه کېږي او لږه غاړه ورته کېږي. دا خو یو سلیم الفطرت انسانی عقلمند انسانی هغه دا خبرې نه مني. لہذا دا درست دروست ذکر ګورې نشته دی، ښه دا چوتېدل خلاصېدل په اسلام کې نشته دی. ذکر شدین دا اطمینان غواړي، سکون غواړي، عاجزي غواړي او دا تنهایی کې ناشته غواړي. دا د تا کمرې لګېدلې او چوتېږي او خلاصېږي وجد کرا محمد ابراهیم محمدی.